خو چې حق ته پلی نو داستا کې دی نبی علیہ السلام صفاوی رونو الله دی چې ګوره دا معاشره اصل کې پدې پويږي نه کما د خپل خور حق ورکو ما د لور حق ورکو نو د بل خور لور هم زما کړه د هغه به ورکې نو مال به هم راځي کنه دا څه دا وکړه چې ټول دا حقوق ورکول والا شي نو چې ستانه زینو ستا کړه به راځي هم خو دې ته سوچ نشته او بس په دې باندې هر سړی رضا ده چې ما دا را ټینګ کړي الله رب العالمین دې موږ د حرامونو اوساتي حرار حلال یو لقمه دې وخوړل کنه یو لقمه د حلال وګوي تګوي خو الله ته دې شکر ادا کو الله ته دې سجده وکړل دا سجده دې منظور ده دا دې مقبول ده په دې پوری وته او چې د حرام دې لوی لوی دیګونه مو خوړل او سجده دې په کعبه کې ولا ګولا الله په ذات قسم خورم چې دا مسلم په دې مخوشته کی چې دند حرام پراته عبادت قبلی زتلم دې دربند علاقې ته انت یو بیانو یو دکاندار بیٹریان دکانو نو موزو کو منگا جماعت کی بیاد آگا جماعت نہ راو تو نو اگا ما تا گیلا ہو گرا ما تا ہوئی چھے مولانا سے اللہ سے ہونی سلم میں آو آیا ویدا دن پر اول سب کی دی اولی دلے دا کسان میں ما شاء اللہ او میری دلے دیر خیستا خیستا موزو نے کولا دیر عاجزا توازو پا تسبو ما ته وی په دقه حال خو زه خپه مې چې دو ته په دې جمعات کې زه ګورم نو زم دا جبرائیل دی دا میکائیل دی دا فلان کې دی دا په دې سر اتخ کاریږي نو مې بیا ویولې چې د دې جمعات نه بهر شي په دنیاوي معاملاتو کې نو بیا چې ته ګورم نو زم دا فرعون دی دا حامان دی دا شیطان نو ما ته وې اوس بس کیږي مه په دې خبره دې پوه نه شو وی خو به پوه شو چې دلته الله ته په سجده پراته دي او بار د خلکو حقوق غصب کړی دي دباو کړی دي پیسې نیولې دي نو ورکړي او دلته په سجده پریوزي نو د دې دا ګومان دی چې زه به د خلکو دا حقوق په دې سجده معاف کوم دا په دې نه معاف کیږي ځکه الله مخکې فیصله کړې ده حقوق دو قسم دی سوات والا ہو یو حقوق العباد دی او یو حقوق اللہ دی اللہ اخپل حق با فضل و کرم دا اخپل معاف کی لیکن دا مخلوق حق اللہ اگر پا دو طریقو معاف کی گی یو طریقہ دادا چیتا حق دار لحق واپس کی سب نبیا او دیم طریقہ دادا چی حق دار در تا بخپل بخنو کی د دین علاوہ بل طریقہ نشت دے نو عرض میں دا کہو جو قرآن مقدس جو دا سی کتاب دے د دے پذری اللہ خلق العزت ورکڑے دے شان و عظمت ورکڑے دے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نو واقع میں در تذکر کڑا او یو صحابینا دا ټول صحابہ امام الانبیاء دا قرآن پا ذریعہ دا دے تربیت کرے رے دا سنت پا ذریعہ دا دے تربیت کرے رے دا خپل و احادیثو پا ذریعہ دا دے تربیت کرے رے او دا سی تربیت کرے رے چدائے دا تمام جہان دا پارا ما یار گرز ولی دی مثال گرز ولی دی دا اسمان ہدایت ستوری گرز ولی دی دا سے عظیم انسانان دی دا سے عظیم خلق دی جو قرآن بر آگئے نو کوئی بچی دے اللہ دے کتاب یو آئے تو آورے دو نو داغی پجن کی بھائیو حل چل پیدا شو جو اس وقت چل کی گی اللہ اکبر مثال در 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 گوما امام الانبیاء ناس دے او صحابی را گئے وی یا رسول اللہ دے قرآن دے آیت نفس زمادا فیصل دا کم آیت نفس قرآن وی چی لن تنالو البر حتی تنفقو مما تحبون
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو هرگز کاملا نیکی نشے حاصل ولے طرح کے پوری چتا سے اللہ پلا رکھے اخبل محبوب مال خرچہ نہ کہے وی آیت ہوئی چھ محبوب مال خرچہ کہے ابو طلحہ ہوئی وی یا رسول اللہ تاسے تا پتہ دزد انصار مدینہ کے ٹولو نم مال دار ہیں زمان ڈیل وی جہدات دیں او دا مسجد نبوی پا مخ زمائے و باغ دے دا کجو دا باغ میں ڈیر خوخ دے او بیرے حا یو کوئے دے دا ابو پا دا باغ کے دا آغا باغ دے دا آغا کوئے دے سوات والاو چھے امام الانبیاء با کلا کلا دے باغ تلاڑ تازہ خوگی کجوری بے ہو خونے او دا داغ باغ دا داغ پیچی دے یخی او خوگی مزیداری اوپا بے اس کلے دے امام الانبیاء دا راتک زہرے دے امام الانبیاء دا دمی زہرے دے امام الانبیاء دا پلو رات لو زہرے ندابا دے صحابی تا سمرا محبوبو خوی اید اللہ حبیبا محبوب مال خرچ کے نو دامی دیر خوخ دے دامی استاد پیش کرے دے زہا حیسو امرک اللہ دا آغز خرچ کے دا اللہ حبیبا چی کم زیتا دا اللہ حکم کرے دے چی کم زیتا اللہ والی علتے خرچ کے نبی علیہ السلام پا خنداشو ابو طلحہ اللہ استا خبری واوری دی مان واوری دی بخن مالون رابحون مالون رابحون ستا مال دیر نفع مندے ستا دی باپ خود دیر لویا گٹا اگڑلا نفع راوڑا واوری صحابی ورشد آباغ دی برز احمد تقسیم و آداد بخبل وانو باندے تقسیم کا اچھا منگا خوخبل وانو ہوئے چھو خدای دی غر کی اصل کے دا معاشرم دوم را دا غشیدہ کنا چھر سڑے تنگ دے ولی تنگ دے ضرورنا تنگ شیدی ندا خبل وانو نا ان تنگ شیدی خلق یو سڑے را گئے ماتے ہوئی اقارب نا الاقارب العقارب سوات والا پہ دیم پوکم الاقارب العقارب چھے اقارب چی دی دا عقارب دی لڑمانان دی اقرب پہ عربی کسا تو ہوئی نگلے بے چکڑا ساور کڑی و تنگشے بہو دا لڑمانان دی از منگ علاقہ کی اولے ونے ونے ہو نم چرتا لارا خطا شد نم سڑیت دا سیزی نم چرتا غریلون دی پارای نم آگئی تو ویا نم پا زمان پا علتا ہری پور کی جب چلی گی ہندکو او پا ہندکو کی روارتا پتریہ ہوئی سا او چے گن شیشن ہوئی پتریے نم آگئی تا ماوی چے بھائی دی پتریوں تا دی ویا دی رویلون تا نگر ماں تو یہ پتریے تریے پتریے تریے تا سو پدیوز کو اکوم تریے ہوئی درمگڑی تا چیز تعلق در سرونے ہے دا بار خلق یہ پتریے تریے دا خود بار خلق تیوی میں نا دا اب دا بار سے استا درو را پیدا دی وہ ساگا وقت ندی دا رشتو دا سے ٹکراؤ پیدا شوئے دی نبی علیہ السلام ہوئی ورشدہ پخ پلوانوں کی دترونوں پہ زامنوں کی پریرونوں پہ دے خرچکا ڈبل ثواب دے یو دا اللہ پلا رکی دا خرچکا اولو بل دا رشتے پاللو دا قرابت دا خیال عزیزانو اللہ دے منگل دا قرآن پورا کی اللہ دے منگل دا قرآن سر امین اور محبت پیدا کی نندہ بچو سو علکان دی جی پینزہ علکان دی کوشوئی پنج پیریان شو پورا نو دا پینزا لکان دیلا دستار بندی کی گی دیلا دا علماء پا مخا پا سر توپے کے خودشی دیتا دا علماء پا مخا پا سر ریمال واچولشی کوشوئی دا یو انعام دے
تاسو ټول ورته ګوره خوشاله گئے دا د خوشاله خبر ادا وکنه دا خدا انعام دی له تاسو ورکوي د دې مور او پلار له څوک انعام ورکوي خو نبی علیہ السلام وی دی له تاسو ورکوي او د دې مور او پلار له الله په خپل لاسونو ورکوي سبحان الله البس والداه تاج یوم القیامه دا قیامت پر ازب اللہ دا دے مور و پلار تیو دا سے تاج پر سر کوی چه زوئوہو احسن من زوئی الشمس دا غیرنا بدن ورد رنان زیاتوی دیر بزلی گی پڑکی گی با انبیاء اولیاء اولین و آخرین طول موجود دی انسانان پیریان ملائک موجود دی اور حافظ قرآن دا قاری قرآن پا سر باندے چلے دا غیر مورو پلار پا سر باندے تاج خود لے کی دا دا عزت او دا شان خبر دو کن دا اللہ دی دا عزت منگا ٹھولو تا نصیب اللہ دی دا عزت ہر مورو پلار تا نصیب دا دیر علویہ خبر پا دی چوک نہ پوئی چا پا دی چوک پوئی دے چرت نہ راوڑم چر تن راولم آغا سی زنانا حجد مدینے نا روانا دا دا سوار خطا دا دا سوار خطا دا ویچ ما فعلا بی رسول اللہ دا اللہ دا رسول سال دے چا ورطو اے دا اللہ بندہ اے بندہ تا دا اللہ دا نبی تا پوس کے استاز وی شئی چھوے دے اگا وی تا زوی تا پوس میں ندے کڑے حضر اللہ دا نبی تا پوس کن جاگا سنگ دے دا دا غصے روانا دا بلا قافل را روانا دا ویچ دویم زوی دیوم شہید چو درین سلور زامند شہیدان شو خاوند شہید چو رور دی شہید چو ہر صدا غلال الختم شو دیو مور چه سلور بچی او خاوندان شہید خاوند شہید چی داغے پا جہان سپاتی شی خدا وینا ما تا دا اللہ دا نبی حال ہوئے چاورتوی چی اے زنانا ما پریشان نکی گئے امام الانبیاء ٹک ٹاک دے سلامت رے روغ دے وینا چه سو پوری ملی دلے نہیں تسلیمی نکی آخر چه خلقولی دلا چه دان نبرداش گئی نرائی اس طلعے امام الانبیاء ورطو خود جاگا ناز دے نبی کریم خود زخمی شوے ہو وجود اللہ لحان شوے ہو وجود اللہ لحان شوے ہو خدا چرالا نبی کریم تو قتل سوئی وی کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ اے اللہ حبیبہ چتر روغی سلامت دنیا ہر مصیبت برداشت کولا آسان دی چتر روغی ہر مصیبت سے دے آسان دے ایس مسئلہ نشتا او بیار آلا بیا جگوری زامن و خوالر آلا دا سے پراتے دی زوانا چی دائے اولی دل چی اولی دل ہوئی اے بچوں ماتا سلچی دا اخبری سینی دا پیدر کیوں دا دی روزی دا پارا میں در باندے اس کو اولی دی ما در باندے پیوں دی روزی دا اس کو نزویم دا سے یو مور پکارا چی غوی ما اخبر بچی لے پی دیل ورکڑی دی دا ما دیل تال اخبر سینہ در کڑی دا چی تا دا دین خادم ہو گرزے تا دا قرآن خادم ہو گرزے نا انشاءاللہ بچی با وقف کو دا اللہ دین تا کنا انشاءاللہ دا چا چاہی را دا چی بچے با قرآن لور کوئی چا وعدے نہیں کڑے خیر دے لاس پور تا کئے پوشوئے اللہ خوئی نہیں اللہ دے زمنگا استاسو دا حاضری قبول اور منظور کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین